TV Channel. مینه پردوله او نفرت خپلو کې مینه پردوله او نفرت خپلو کې لکه د باغ نه چې څوک شاړې لځي پردي پردي وي او خپل خپل سجاده پردي پردي وي او خپل خپل سجاده لاس چې ماتیږي اخر غاړې لځي. بسم الله الرحمن الرحیم. د مشال ټي وي قدرمنو کتونکو سلامونه، نیک هیلې او احترامات. هیله لرم چې په صحت به کامل یې. د مشال ټي وي په ملغلرې پروګرام کې د یوې نوې ملغلرې سره زه یم ستاسو ورور حمیدالرحمن همدرد. مینوالو، نن در سره د یوې داسې ملغلرې پیژنګلو کول غواړم څوک چې د سوات مټې سمبټ اوسیدونکی دی او د سوات ادبي غورځنګ غړی دی چې ډېر په کم عمر کې ځان له یو ځانګړی مقام پیدا کړی دی. ښاغلي سجاد خان سجاد نن زموږ د مشال ټي وي ملغلرې پروګرام ته درناوی بخلی دی. سجاد خان سجاد صاحب د وخت راکولو مو یوه نړۍ مننه. پروګرام ملغلرې کې ته هرکلی وایي. ډېره مننه همدرد صاحب چې تاسو مونږ د خپل پروګرام ته راوبللو او د مینوالو سره مخامخ کړو. ډېره مننه. مننه. قدرمنو کتونکو، سجاد خان سجاد چې یو ډېر خوږژبی شاعر دی، راځئ چې ټول په شریکه ترې یو خوندور کلام واورو. مننه همدرد صاحب. او دغه یو غزل به در سره شریک کړم. د غزل نه مخکې به یو قیطه ووایم چې دومره بس دی چې احساس مې درله درکو. واه، دومره بس دی. دومره بس دی چې احساس مې درله درکو، ګینې ما خو وی چې نه به دې یادېږم. او د چا مینه به دې زخم راټول نه کړي، د چا مینه به دې زخم راټول نه کړي، څوک چې مینه درکړي زه به دې یادېږم. مننه جي، مننه. دغه یو غزل دی چې دا څنګه منزل دی زه شوم ستړی په مزل پسې، دا څنګه منزل دی زه شوم ستړی په مزل پسې، یو غم دې په زړه یو سم روان شمه په بل پسې، یو غم دې په زړه یو سم روان شمه په بل په زړه یو سم روان شمه په بل پسې. ډېر ډېر مننه جي. هسې زه خپل زړه خورم، هسې ځان د چا په یاد سېزم. هسې زه خپل زړه خورم، هسې زه خپل زړه خورم، هسې ځان د چا په یاد سېزم، څوک به خپل زړه خوري لا زما به شان پاگل پسې. مننه جي، مننه جي. ستا په زړه کې ځای د محبت جوړول څه وخو، ستا په زړه کې ځای د محبت جوړول څه وخو، دا خو ځان په خپله باندې وړلو په اجل پسې. مننه جي، مننه. ستا په زړه کې ځای د محبت جوړول څه وخو، دا خو ځان په خپله باندې وړلو په اجل پسې. ربه چې زما په نصیب حسن او ګل نه و نو، ربه چې زما په نصیب حسن او ګل نه و نو ولې کړولم تا په حسن او په ګل پسې. مننه جي، مننه. بیا مې په پر هر زړه د مړو سترګو غشي وشینده، بیا مې په پر هر زړه د مړو سترګو غشي وشینده، بیا راله ګزار را بیا مې راشه په یرغل پسې. مننه جي. او شعر دی چې اوس مې د خپل زړه د ارمانونو دنیا ورانه کړه، اوس مې د خپل زړه د ارمانونو دنیا ورانه کړه، اوس مې اور پسې کړو د ارمان په هر درشل پسې. مننه جي، مننه جي. وګوره غټ سترګې ستا سجاد خو ستا په تمه و، وګوره غټ سترګې ستا سجاد خو ستا په تمه و، تا ترې ځان راونغښتو روانه شوې په بل پسې. وګوره غټ سترګې ستا سجاد خو ستا په تمه و، تا ترې ځان راونغښتو روانه شوې په بل پسې. قدرمنو کتونکو، دا و سجاد خان سجاد چې تاسو ته کلام واورېدو. راځئ چې د سجاد خان سجاد نه یو بل کلام هم واورو چې ټول په شریکه ترې خوندونه والو. داسې دی چې سنبال مې ځان سره لکه د ځان ساتلی دي، سنبال مې ځان سره لکه د ځان ساتلی دي، تر اوسه مې لا نښې د جانان ساتلی دي. او په ما باندې ایمان را خرڅوي ده ته د خیال دی، په ما باندې ایمان را خرڅوي ده ته د خیال دی، په خپله چې په زړه کې بوتان ساتلی دي، بوتان ساتلی دي. مننه جي. په ما باندې ایمان را خرڅوي ده ته د خیال دی،
په خپله چې په زړه کې بوتان ساتلي دي. ډېر ښه ډېر. او شعر دی چې یو رانه د هجر په میچن باندې دل کېږي. یو رانه د هجر په میچن باندې دل کېږي. ای خدایه نو ما دې لره یاران ساتلي دي. ډېر ډېر مننه جي مننه. او د امن دا وګیرو د اسلام په پاک مذهب کې د امن دا وګیرو د اسلام په پاک مذهب کې د شر پیدا کولو له کسان ساتلي دي. مننه جي. او شعر دی چې د قوم د ترقۍ راز په ځوانانو منحصر وي. د قوم د ترقۍ راز په ځوانانو منحصر وي. زمونږ قوم جنګونو له ځوانان ساتلي دي. مننه جي. د قوم د ترقۍ راز په ځوانانو منحصر وي. زمونږ قوم جنګونو له ځوانان ساتلي دي. او شعر دی چې یو وخت تا د امن د سندرو په وطن کې یو وخت تا د امن د سندرو په وطن کې په امن پسې خلک په ارمان ساتلي دي. امن پسې خلک په ارمان ساتلي دي. ډېره مننه. او شعر دی چې ازغي خو به مې زړه ته درد له خامخا را درومي. ازغي خو به مې زړه ته درد له خامخا را درومي. په زړه کې چې دننه مې ګلان ساتلي دي. زړه کې مې دننه چې ګلان ساتلي دي. ډېره مننه جي ډېره مننه. او شعر دی چې د بل قوم نه د خپلې بربادۍ ګیلې ابس دي. د بل قوم نه د خپلې بربادۍ ګیلې ابس دي. په خپله مونږ خپل کورونه وران ساتلي دي. مخته یې ده چې دا ځینې خلک سم ګلونه دي سجاده. دا ځینې خلک سم ګلونه دي سجاده. خو زړونه یې بیخي لکه ګټان ساتلي دي. ډېره مننه. ډېر زبردست. ډېر الله دا مکتب یو وایي. دا ځینې خلک سم ګلونه دي سجاده. خو زړونه یې بیخي لکه ګټان ساتلي دي. د مشال ټي وي قدرمنو کتونکو دا و سجاد خان سجاد چې تاسو ته خوندور کلامونه واورېدل. هر یو شعر انتخاب همدې سره زموږ دا خپرونه سرته رسي. تر بلې خپرونې پورې خپل ورور حمیدالرحمن همدرد او سجاد خان سجاد ته اجازه ورکوي. په لوی الله مو سپارم. د خدای په امان.